प्यार करने वाला कभी डरते नहीं जो डरते हुआ प्यार करते नहीं। ما بیرس کله خدای لالیپان خوړلې دی لالیپان خوړلې دی. دا څه بکواس کوې لکه دا ګانا مې ملاله دا څه ګانا ده ما بیرس کلي دی دغه لالیپان ګانا ده. نو تا چې ویله ګانا هغه خو زموږ د وخت د معیاري ګانې وې د عاشقۍ دغه رب زموږ د وخت د عاشقۍ معیاري ګانې نه که نه دا پانه ډېرې داسې هیڅ خبره نشته. زه لالا ګانې به دواړه نه وي وکړو خوښوي. بابي کور چاول پخ کړلي زبردست روټۍ پخ کړله خوشبو دلته راځي خیال لیدې. نو دا کارونه په سر نه دی کې په تندر یې وګوره چړق ته ورغله زه چې روټۍ وخورو پټ شه پټ شه پټ شه پټ لالا ولې چې د څه تندر پرېوت میخین دی او سره دوه ملګري دي د ډوډۍ ټیم دی راځي دا روټۍ دا چاول مکمل دار څه څټې مېلمه کې غټ برکت یې ډېر زیات او عزت یې پکې او زه ورته اواز کوم ونه چې ورته لالا څه ختموي. سلام علیکم میخین صاحب ښه برابر یې راځئ ډوډۍ تیاره ده بالکل ټایم ده ډوډۍ به وخورئ ځئ به راځئ راځئ ضرور کار دی ښه ځئ ورشه چې بیا راځئ چې بیا چکر بیا ولګوئ ښه. مسلمان د خدای دې ګرانۍ ته وګوره ته وایې د مېلمه سره برکت راځي برکتونه نه وي هشته چې څه یې هغه وڅټي او بیا ځي مسلمانه د خدای چې زه د سره مې بیا به مېلمه ته نه وایي ګورې نه نه مېلمانه په خیر خو په ما ډوډۍ نه لګي نه دې د باندې لګي بیا ځان له راغواړه مسلمانه دې ګرانۍ ته وګوره ستا د مېلمنو دې کار ته وګوره. سلیمانه بچیا او سلیمانه بچیا دیو راځه ابي دې سبق کړلی چاول باندې راوړل زره وشابه دا وګه شه څنګه نه بچا بچا څوک دی ته ورته د دروازو ته لړکا نشم دروازې لړکولې زه وګې ملاله ورشه وې ځان له بسوکي سره پرې دو بیډه بیا بزي بخیر وعلیکم سلام اره کتا څه لار خطا کا ما خو دا ماشوم ډاکټر ته ښکارا کړی وو ما ویل چې زه به دې سره دعا سلام وکړم ملاقات وکړم دا دې زبردست کار وکړه راځئ ډوډۍ تیاره ډوډۍ به وخورئ او بیا به ته مو وکړئ نه شکریا ټایم ډېر ناوخته دی موږ به لاړ شو راځئ ډوډۍ تیاره ده راځئ راځئ راځه بچا لږ به اخوا چې دا مېلمانه ډوډۍ خوري خورا دک تاسو بس کړئ تاسو پاتې بچا بره کېنئ که نه چې بیا دا مېلمانه ډوډۍ په ځان موړ کړي پرېږده سړیا مېلمانه دي زما نیکونه دي کارونه به ټول زه کوم ډوډۍ په مېلمانه خو دا چیزونه ورولې ما ته خو نه ښکاري چې موږ ته پکې څه پاتې شي ښه مې ورته ووایي چې نه مې ورسره لګي دې خلکو سره نه مې ورسره لګي بچیا فوران بچه یو بوتل وراوړه شابه دا خدمت وکړه د مېلمنو شابه زر ورشه اصوله بوتل هم راوړم لکه نو که نه مېلمانه نه چلو ښه نو موږ به خورو څو بیا برکت به پکې الله وجې ذاته زر واچه بوتل راوړه شابه ستا دې برکت ګورې زما د دماغ شاټ کړو وګورئ ځان ښه موړ کوي وره نه بس الحمدلله مشره ډېر ماړه شو شکر دی الحمدلله ښه ماړه شوئ ښه ماړه شو کېنه هلک مې لېږل دی په بوتل په ستاسو لپاره نه عزت ته وشه موږ بوتل نه شو څښلی بوتل د ماشوم له خم نه دی ولې چې هسپتال نه مې راوست سلیمانه بچیا راشه دا چاول مې څه دنده کېده هغه هلک چې راشي بیا هغه ستړی چې وخورو بیا اوس له بوتل هم راوړه زه یم چې په دې بوتل کې ورته لږ زهر واچوم چې دا کار ورله خلاص کړم د مېلمنو دا شوق پرې ختم شي نو دا والا بوتل څه شو یاران دي هغه غواړم ماړو شو بوتل ته مې ساړور خو د سړی سار مشوبت لاړو ایثار کړي به دي وکنه چې څه په دې کور کې وای چې هر څه خوړلی وای مسلمانه د خدای
بیا ورته کېږي چې څه مېلمانه دي نور مېلمانه ما خوري که نور خو څه شته هم نه درکوو ته کېنئ مېلمنو سره کېنئ سلیمانه بچه و سلیمانه بچه دې خوا راشه ورته دې مېلمنو را چاول سر راوړه مشره چاول موږ نه دي ښه او روټۍ ساړن سر راوړه فورن ځه روټۍ سالن په دې ختم کوو بچیان ما ته راځه چې ډوډۍ وخوره راځه ستړی ډوډۍ کوم دي څو وخورو اوس راځه ته راځه کېنه کېنه ته دسترخوان ته اوس سلیمان بچه دې خوا راشه بس ډوډۍ هم ګولی راوړه کېده بچه ولې بدګوري چل دی لالا هغه مېلمنو روټۍ ونه خوړه هغو ټولو خوړه پاتې ته نشته ځان ښه موړ نه کړو نو دا څنګه پاتې شو بس ځان دا پکې هغه برکت واچو که نه دا څه پاتې شو مېلمانه مو زر شو هغه هم زر شو بس الله پاک دا برکت واچو لالا زه ستا نه معذرت غواړم زه ډېر زیات په غلطه باندې وم ما وی چې مېلمانه چې کوم دی که نه هغه سړی نقصاني کوي تاواني کوي خو دا خو د مېلمنو سره ډېر زیات برکت دی چې دومره مېلمانه راغله وزر شو او هر څه هغه شانې پراته دي ډېر غټ شکر الحمدلله چې ته هم دا دغه دی راغی که نه چې د مېلمنو څه مو غټ برکت یې چې ته هم بیا په مېلمه باندې مینې نه نه انشاءالله لالا د نن نه بعد به زه هر مېلمه راولم د مېلمه سره خو ډېر زیات برکت وي او په هغو باندې به چیس کوم روټۍ به پې خورم او مېلمه ته به د نن نه بعد زه ډېر زیات خوشحالېږم لالا په دې کې ډېر غټ برکت ګوره ښه انشاءالله تعالی انشاءالله الله دې موږ ټول داسې جوړ کړي چې موږ مېلمه ته خوشحالېږو او په مېلمه باندې خپله برغه شی خورو د مېلمه څخه ډېر غټ برکت بالکل په دې کې ډېر غټ برکت خدای پاک اچوي ښه تا زما سترګې کوله وکړې لالا بس بسم الله کوه بسم الله کوه